بیا د بنو قریظه چې کوم سردارو دا کعب ابن اسد هغه چې ولیدل چې مسلمانان رالو او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د قلاګانو محاصره تا وکړه ځکه چې څنګه مشرکین مکه واپس لاړل دوی په ځان پته هوته ولګي چې موږ خیانت کړی ده کنه موږ د نبی رسول الله سره دوکه کړی ده کنه ځان خورته معلومه نو څنګه چې کفار د مدینه منورې نه واپس شول دوی په ځان سره د قلاګانو دروازې بند کړې چې اوس موږ مسلمانان پرې دي نه موږ سره خیانت کړی ده نو چې مسلمانان ولیدل چې راورسېدل نو د دوی چې کوم سردار او کعب ابن اسد د خپل يهود راټول کړو وې زه تاسو ته درې خبرې کوم په دې دریو کې یو اومنه نو بچ پښو کومې درې خبرې وته وکړې اول ورته دا خبره وکړه وې راځي چې ټول په دې پیغمبر باندې ایمان راوړو د يهود چې کوم سردار کعب ابن اسد دوی راځي چې ټول په دې پیغمبر باندې ایمان راوړو وې ما تم پته دا تاسو تم پته چې رښتینی پیغمبر دی زمون په کتابونو کې د خبره ده په تورات کې د ټول صفات موجود دي نو رښتینی پیغمبر دی راځي چې ایمان پر راوړو نو موږ بم بچو مالونه بم بچي خزه بم بچي اولاد بم بچي راځي چې په ایمان راوړو يهود ورته جواب ورکو موږ چرته خپل دین پرې خودلو ته نه یو تیار په دې پیغمبر موږ سره ایمان نه راوړو اداره سره نه منای وینا دویمه خبره درته کوم بیا راځي چې دویم کار وکړو دویمه خبره دا ده چې راځي توري راوالو خپل ټول خزي او بچي مړکو راځي خپل خزي او بچي مړکو او بیا میدان ته وځو جنگ به د مسلمانانو سره کو نه یې رب سره نه چې زموږ شاته بچي دي زموږ خزي دي دا په خپل لاس لوم به اوجنو بیا به د مسلمانانو سره مقابله کو نو دا یې رب نه چې شاته زموږ بچي دي او خزي دي نو خه حمله به وکړو مسلمانان به ختم کو بیا زموږ لپاره خزي ډېر نور خزي به نور بچي به پیدا شي راځي د خپل خزي او بچي په خپل قتل کو نو يهود ورته زموږ د خزو د بچو څه ګناه ده ولې هغه قتل بیا به د ژوند سبا چې خپل خزي خپل بچي په خپل قتل کو ودان نکو بیا درېمه خبره درته کوم درېمه خبره دا ده چې راځي د خالي فورز باندې په دوی باندې حمله وکړو ځکه دا پیغمبر او دا مسلمانان به بالکل بے فکر زمونږ نه ځکه چې موږ د خالي فورز جنگ نه کوو زمونږ په دین کې زمونږ په شریعت کې د خالي فورز جنگ منع دی نو دوی به زمونږ نه بے فکر چې دوی په موږ حمله نه کوي وی د خالي فورز به موږ په دوی باندې حمله وکړو دوی به بے فکر موږ په حمله وکړو بس ختم وي ناغه نور يهود ورته وی کعب بن اسد ډیره عجیب خبره دی وکړه وی تا ته پته نه ده چې زمونږ مشرانو د خالد ورځ نافرمانی کړي وا په دې کې ګوستاخی کړي وا الله ته شادوغان او خنزیران نه جوړ کړي ته بیا په موږ باندې کار کوي د خالد ورځ موږ د الله نافرمانی کړي ونه زمونږ نه جوړ شو د مشرانو نه الله شادوغان او خنزیران نه جوړ کړي نو ته بیا په موږ باندې ګناه کوي دې تم نه یوتیا بهر حال د کعب ابن اسد یو خبره اون منله د خپل سردار خبره اون منله بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دی بنو قریظه وی ته ابو لبابه زمون خواله راولې زمون د سره خبرې دي دا ابو لبابه چې کنه رضی الله تعالی عنه دا د بنو قریظه حلیف او دوست او مرګره وو نو دوی ته زمون خواته ابو لبابه لګراولې موږ د سره لګي خبرې کو نبی رسول ابو لبابه رضی الله عنه فرمایي ولارشه چې دوی تاسو ابو لبابه رضی الله تعالی عنہ چې دوی خواله لار د دوی د خزي ورته راټول شو ماشومان راټول شو جړلې ورته نو د ابو لبابه رضی الله تعالی عنہ په ځل کې 70 ځون تراغه بل زړه دوستی ور سره و نو د يهودو تاسو کو وی کوم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبره اونمنو یا اومنو د نبی علیہ السلام څه اراده ده مونږ ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمون متعلق څه خیال موږ سره څه کول غواړي نو د ابو لبابه رضی الله تعالی عنہ په خله اسونه ول خدا سي ورته کړی امره یو تعالی سره وکړو چې نبی علیہ السلام خو علالی تاسو د علالول وجه له اراده ده بس داسي ورته کړو چې داسي ورته کړو ډایرکټ پوه شو چې دا می څه وکړو دا خو ما د نبی علیہ السلام راز پاش کو دا می څه چلو دا خو ما غلطي وکړه دا غزاین چې روان شو کنه د نبی علیہ السلام خو الله دانو ډایرکټ مسجد نبوي ته او مسجد نبوي ته لاړ او ځان پستان پورې کلک وتاړو ځان وتاړو صحابه کرام را له بابا دا څه کوم دي پرانځو وی تر هغه پورې به ما نه پرانځ تر سو پورې چې الله معاف کړی دی ما زه الله معاف کړی ما او دا قسم یې وخورو وی د بنو قریظه په ځمکه باندې بدن نه بعد نظر نه لګوم کم ځای کې چې ما د الله او د الله د رسول سره خیانت کړی د ځمکه ته بزنه زم او ځان پستانه پورې کلک وتاړو نبی علیہ السلام خبر شو ابو لبابه رضی الله تعالی په مسجد نبوي کې پستانه پورې ځان تړل دی چې ځان نه پرانځم تر څو چې نبی علیہ السلام نه پرانځته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وکمال راغله وي نو ما بوله د الله نه بخنه غوښتي او الله به معاف کړي وو خو چې په خپل ځان الله ته حواله کو بس د معاملې او د الله معاملې اوس جدا د زمانس کې سره وامه شپږ ورځې او شپږ شپې ابو لبابه رضی الله تعالی د مسجد نبوي پستانه پورې تړل شو صرف مانځه ته پرانستو او بولو براسته پرانستو او پستانه پورې دک شان تړل شو بهرحال چې الله تبارک وتعالى داغه متعلق بیا آیاتونه نازل کړو الله تبارک وتعالى داغه توبه قبول کړه الله تبارک وتعالى آیات نازل کړو واخرون اعترفوا ذنوبهم خلطوا عملا صالحا واخر سيئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم دا آیاتونه متعلق د ابو لبابه رضی الله تعالی متعلق نازل شو الله توبه قبول کړه چې الله توبه قبول کړه نبی علیہ السلام د ام سلمہ رضی الله تعالی عنها په کوټه کې و
نو نبی رسول الله ام سلمہ رضی الله تعالی عنها فرمایي ام سلمہ دا ابو لبابه توبه الله قبول کړه. ام سلمہ رضی الله دا پردي حکم لا نه راغلی. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها فرمایي دا الله پاک پیغمبر دا زیر وکي زکوما دا زیر وکي زکوما نو مسجد نبوي ته منډه کړه وی ابو لبابه الله ستاسو توبه قبول کړه الله ستاسو توبه قبول کړه. نو صحابه کرام را منډه کړي چې پرای نزي وینا ما به نه پرانسته تر هغه پور چې نبی رسول الله ز پخپل نه پرانسته. نبی رسول الله چې د سحر منځو کو داسې مسکه شو لاړ ابو لبابه رضی الله تعالی عنہ پرانسته پخپل الله مبارک باندې پرانسته. بهر حال دلته کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو لبابه رضی الله تعالی عنہ په دغه کار وکړ بیا الله توبه قبول کړه. بنو قریظه اخر کې مجبور شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل زمون لمون له اجازه راکړه چې موږ یو سړی منتخب کوو زمون متعلق فیصله وکړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل استاسو خوخه د استاسو د خوخه یو سړی استاسو فیصله وکړي تاسو په رضا یې او موږ په رضا یو استاسو متعلق څوک فیصله وکړي. نو بنو قریظه ورته وویل زمون فیصله دي سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ کی. سعد ابن معاذ دا د بنو قریظه دوست تیر شوی دی. زمون فیصله به سعد ابن معاذ کوي ځکه زمون دوست دی. وی ټیک ده تاسو ما ویلو دا سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ په غزوه خندق کې زخمی شوی و او رګ لګیدل ډیر زیاته وینه تی پیدا. نو د نبی صلی الله علیه وسلم د مسجد نبوي سره خواته خیمه جوړه کړې و. ویدل ته بنزدې ځکه چې زم ټیم په ټیم تماشا کوم سکنداري لرازي چې په اسانه تماشا کوي. نو د په هغه خیمه کې نبی صلی الله علیه وسلم په دغه خر اولګو تاسو سعد ابن معاذ راولې د په خر باندې سور سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ راغی. چراغ د کمزور شو وینه ته ډیره زیاته بيدلې و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل بنو قریظه و چې د زمون متعلق فیصله وکړي. سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ فرمایل تاسو زره فیصله لپاره منتخب کړئ ما بنو قریظه ورته او مونږ ته منتخب کړئ. سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ زما فیصله واورئ څومره چې د دوی جنگجو سړي دي جنگ والے سړي دي دا دي ټول قتل کړي شي دا دي ټول قتل کړي شي. 300 کسان دي دا 300 واړه قتل کړي شي. یو خبره وی دریم دار چې مالونه دي د دوی مال غنیمت شي مال او جایداد دي مال غنیمت شي. او دریم دا چې بچي او خزي دي وینځي غلامان شي. زما فیصله دادا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي تاسو سعد بن معاذ ځان منتخب کړو دا فیصله دادا. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل اے سعد تا چې کوم فیصله وکړه قسم په الله دا فیصله د الله هم ده دا فیصله د الله هم ده کوم فیصله چې تا وکړه. او بیا سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ اوچت کړ داسې اسمان ته وکتل الله ما خو ستانه دعا وغوښتې وه چې الله کو د مشرکین مکه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نورې غزاګانې کنه نو ما شهید کوه ما شهید کوه چې زه د مشرکین مکه سره په خپل وجنګېږم ځکه چې دوی زمونږ پیغمبر ته ډېر تکلیف ورکړی دی. دوی د مکې مکرمې نه ډېر په سختو باندې زمونږ د پیغمبر رسېدلی دی ده ته ډېر تکلیفونه رسولي دي ما تر هغې پورې مه وجنه تر څو چې مشرکین مکه جنګونه د دې پیغمبر سره یا الله کو چرته د دین بعد د نبی رسول الله او د مشرکین مکه جنگ نه وکنه نو مال د دې زخم نه شهادت راک الله زه په شهادت خوشاله یم. نو حدیث مبارک کې راځي او چې څنګه دا چې الله مال د دې زخم نه شهادت راک کنه د زخم نه وینه روانه شو د کنټرول کېدو نه و حتی در دې په بدخ کې ځای باندې سعد بن معاذ رضی الله تعالی شهید شو. او چې کله شهید شو کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اے زما صحابه کرامو د سعد ابن معاذ په شهادت سره د الله عرش ولکېدو د الله عرش ولکېدو. دا واحد صحابي دی دا صرف یو صحابي دی چې د متعلق نبی علیہ السلام دا فرمایلی دي وی د په شهادت سره د الله عرش ولکېدو. دا یو صحابي دی صرف د بل صحابي متعلق دا خبر هم درانه وی د په شهادت سره د الله عرش ولکېدو. او بل روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی الله تبارک وتعالى د اسمان دروازې کوله وکړي او یا زره فرشتي د جنازې لراله هغه فرشتي چې د دې مخکې ځمکې ته نه دي راکوزي شوي او یا زره فرشتي د سعد بن معاذ جنازې لراله داسې فرشتي چې مخکې ځمکې ته نه دي راغلي. د متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شهادت ډیر زیات فضایل نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان کړو. بهر حال د بنو قریظه چې کوم سړیو هغه مردار کړی شو او خزي چې دا گرفتار کړی شو په دې خزو کې صرف یو خزه هغه وجلی شوی د بنو قریظه په خزو کې صرف یو خزه ځکه چې یو صحابي شهید کړو هغه صحابي شهید کړو دا هغه صحابي په بدل کې هغه قتل کړی شو ځکه چې قصاص دی. نور خزو ماشومان ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نه دی ویلي او د بنو قریظه دغه کسان هغه مردار کړی شو.